د سکندر خان او آفتاب شیرپور خان ډیر شکریہ ادا کو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمانم د اسپندیار د زیم سره تعلق ساتم او ما اوس فرسٹ ایئر کې داخله واغسته. موږ د مشران بډیر لری لری کالجونو ته تله تکلیف ورته. دا اوس موږ ته ډیر سہولیت ملاو شو چې لړ موږ ته زیم ډیگری کالج ملاو شو. موږ به اوس داخله واغسته فرسٹ ایئر کې انشاء الله. بل کاله پکې ٹیچران وہی چی بی ایس بم پکی انشاء اللہ کی گی اور دا سکندر خان پہ 2017 کے دے افتتاح کرے وہ اس کمپلیٹ شو منگ دا ڈیر داغا کو شکریہ ادا کو منگ دے ملگر دم داغا ڈیر تکلیف ہو اس منگ تا کریم بچت کی گی زیم لان دے سکندر خان منگ ڈیر شکریہ ادا کو دا جنا کم لری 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 زی تنگی تا 400 تا نو منگ انشاء اللہ سکندر خان نو امید ساتو چی بے دا ہر حکومت را لین منگ تا با یو داغا کی منگ اور درخواست کو چی منگ دا با جنا کو کالج من انشاء اللہ دل تو باسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا خپل علاقے خلق و مبارکباد پیش کوما چې آفتاب احمد خان شیرپو سکندر خان شیرپو زمونږ د علاقې د پارا د ډیگری کالج چې کوم راوړې دي په 2017 کې د افتتاح آفتاب احمد خان شیرپو کړې وه او نن دغه دا کالج چې کوم دی مکمل شو او په دې کې داخلي شروع دي. نو زه د آفتاب احمد خان شیرپاو د سکندر خان شیرپاو په دې کالج باندې ډیگری کالج ورکولو باندې د خپل علاقې د اړخ نه شکریا ادا کوم چې دا درې کالجونه آفتاب احمد خان شیرپاو سکندر خان شیرپاو موږ لا په 2017 کې د دې افتتاحګانې کړې وې چې کم یو په بټاګرام کې دی او یو په شالم جوړ کې دی په هغې دواړو باندې کار شروع دی روان دی او دا کالج چې کوم دی نو دا سر ته ورسېدو. شکر الحمدلله زموږ د علاقې معشومان پکې نن چې کوم دی نو داخلي کوي. زمونږ دپاره دا ډېره د ستاینې وړ ده چې زمونږ ماشومان چې کوم وه 400 ته یو ځای بل ځای ته د تعلیم دپاره تلل د هغوی چې کوم دی نو کرایانې به لګېدې. نو زمونږ دپاره ډېر سهولت دی چې نن موږ ته په کور کې دا ډیگری کالج جوړ شو او بې پیسې بې کرایې زمونږ بچی چې کوم دی نه به راځي او په دې کې به خپل سبق وایي. نو زه په دې باندې د مشر خان او د کشر خان ډېر بے حد مشکور ما. باقی که خدای پاک دوی بیا مقور کړه نو توقع لرو چې دا د الکانو ډیگری کالج یونین کونسل زیم کې په نور محمد کلی کې چې کوم جوړ شو دغه شانته به ان شاء الله په دې علاقه کې خیری. موږ له جنکو یو کالج موږ توقع لرو چې ان شاء الله د جنکو یو کالج موږ له تیار کړي. نو زه د خپل علاقې د عوامو د اړخ نه د آفتاب احمد خان شیرپاو د سکندر خان شیرپاو په دې غټه کارنامه باندې بے حد مشکور ما شکریہ ادا کوما چې دا کالج موږ له تیار کړو. نن پکې موږ د ماشومان او ماشاءالله داخلي شروع دي نو موږ ډیر زیات خوشاله یو د دې په کارنامه باندې. جی محمد انور نوم دی نور محمد کلی سیدون کې. موږ ډیر شکریہ ادا کوو پر سکندر خان او د آفتاب خان مطلب دا چې دا کالج دلته جوړ شو نو زموږ ماشومان ته ډیر سہولت شو. پکې چې څوک به تنګي ته تلو څوک به 400 ته تلو یو خابل خاینستو ته به تلل دا ډیر سہولت زموږ لپاره جوړ شو چې محمد کلی یہ کالج چې کوم دی آفتاب شیرپو خان چې کوم دی نو جوړ کړو او زموږ لپاره سہولت شو. سکندر خان ډیر شکریہ ادا کوو.